ترونی لم ده پار یو خرشتل ټول زده دوه ورځې په چټه راغلم ګوره کده نیلم دا رشته خو خښینو زبې بیا دا خبره په حکمه زما وروره دا غي سخخه او صرف دومره غواړي چې خپل ماشوم سره پاتې شي چې ضرورت راشي ٹھیک وی ته دا خو دا غي حق دی خو دلته په سړو کې دومره زړه چرته دی د خپل بچو زی مواري خور واچې په خزه باندې خو دا غي بچی کلم نه خپلې بس یار الله دې ته چون ملګری خور کی کاغه سړی وی یو که خزی یار ته څه پریشان ښکارې نه داسې هیڅم نشته ما ته ویل نه غواړې او که ما نه پټې یار د بابا د تګ نه پس ژوند مې لکه چې دړې وړې شو سمیرا خو د خپلې مشغولتیا نه نه فارغېږي تر کومې چې زه ورسره یم تر هغې هغه خوشحاله یي زه ډېر یوازې یم یار ولې وراندار د فیملی په حق کې نه ده مطلب د بچو نه یار آکی دی شي زما په نصیب کې هم نه یي څه مطلب دی ستا سمیرا مور نشي جوړېدی سوری یار ما ته ستا د پریشانۍ اندازه نه وه خو هسې څه پلان دې کړی دی سوچ کوم چې بل واده وکم خو د یو ښځې په موجودګۍ کې دویم ښځه رضا کیږي نه او د سمیرا پرېښودل به د هغې سره زیاتی وي ولې چې په دې کې د هغې څه قصور خو نشته که نه او ټیک وی ته الله دې رحم وکړي دومره وخت شې زمونږ د واده او تر اوسه دې زه هنیمون له نه یم بوتلی او چې مو مې هلته غواړې نو هغې نه مې هم ته منې کې مریب ته د دې خبرې نه ښه خبر یې چې زه څومره مصروفه یم د بزنس د معاملاتو پاکله او زما د چکر وهلو هېڅ شوق نشته او که ته تلل غواړې نو ته لاړه شه زه دې نه ایسارم خپلې مما له تلل غواړې چې څومره موده دې خوښه یي هغې سره اوسه زه به سم نه وایم زه به ستاسو نه بهر چرته هم نه ځم او زه نه شم تلی ولې جوړې آنټي پرمیشن در نه کو که نه فضول خبرې مه کوه میرین ما سره زه کله د مما نه اجازه تخلم او چرته ځم دا خو ما ته ښکاري چې په دې کور کې د هغوی د اجازت نه بغیر څوک څه کولی شي میرین پلیز زه لږ ساعت له کور ته راغلی یم اوس به بیا آفیس ته واپس ځم دا بحث ختمولی نه شي ته نه تر څو چې تاسو ما سره لوز نه کوئ چې تاسو به ما سره ځئ د باس به نه ختمومه میرین چې ما درته وویل چې زه نشم تلی نو خو بس نشم تلی که نه ته په دې خبره ولې نه پوهېږې اخر اشر ګوره زه ستا ښځه یم او زما سره رایټس دي کمبوچ ته راکې د کور کې ټولو نه زیات رایټس هم تا ته میلاو شوي دي دې نه زیات پاسیبل نه دي زه ډېره ښه پوهېږم چې ستا خوله کې د چا ژبه ده سمیرا زه په دې کالو څوکم ته اواتو لاکو کالی دې ده بس زه غواړم چې دا کار څومره زر وشي هغه مره ښه ده نه یار هغه به ونه منې هغه کیش غواړي هغه خو به مخکې نورو کسانو له ورکوي که نه بیا خو به ډېره ګرانې شي کاشفه زه غواړم چې دا کار زر تر زره وکړي زه خو د خپل طرف نه پوره کوشش کوم د خپل اکاونټ نه پرون دوه لکه ما اډوانس ورکو ما ویل چې ستا کار زر شروع شي په ما دې غټ احسان دی وروره او یقین وکړه دا پیسې به زه تاله ډېر زر واپس کړم نوره نشه مسکلې ستا اوس طبیعت څنګه دی طبیعت مې ټیک دی بس په دې سر مې لږ شان درد دی په سر دې ځکه درد دی چې سر دې خوږ شوی دی که نه په تا کې دغه کار دی چې ته چا ته ویم نه که ستا اجازه دي نو زه شر ته ووایم لاړ شي او مما ته به څه ووایي او هغه به بیا راته په کار وي نو تا هغه ته دا مه وایه که نه چې زما سر څنګه خوږ شوی دی بس تا هغه ته دا ووایه چې زما طبیعت ټیک نه دی نو هغه به په خپله ډاکټره دلته راوغواړي تاسو دلته ګوټ کې ناست یې او زه تاسو هلته په کیچن کې لټوم
ټول کور ګډوډ پروت دی. فیډر قدرې دم نه دی جوړ کړی ماشوم لا. او تاسو دلته د بیبی رانا په خدمت کې ناست یې؟ آخر په دې څه چل شوی دی چې داسې په پالنګ کې پرته ده؟ په داسې معمولي زخم دومره نخری؟ یو دې غلا کړی او اوس دې راته ځان نه مور جوړه کړې. تاسو ورشئ او زر فیډر جوړ کړئ. هغه د رڼا لور په سر باندې ډېر درد دی او تبې هم ده. ما چې درته څه وویل هغه وکړې. ورځې ولې کور کې مو څه خبره شوې ده؟ نه نه هیڅ خبره نه ده شوې. ووایه کنه پلیز، زه هم تاسو سره شیر کوم. ورځ تر ورځه زړه مې داسې ډوبېږي شان، تر کومه چې په دفتر کې موضوع خبری مکن. رازا های رندار. های میویش سکے بس امکڑ تنگی ڈا تنگی. نو رازا چرت دا آوٹنگ پلان باو کو خوکل ابا مونگ مما پری دی. دون وری ایم شور چې آنٹی بوتا ما سر پریگ دی او زبو ورته داسې سا بہانہ جوڑا کم چې هوو انکار او نکڑے شی. او کتا غواڑی نو تا ادنان عمل ترا غختے شی. دا خبر ابو صرف ستا او از ما تر مین زی. ریالی او رندار یو آر سو سویٹ. کته وی زبر وندار سره خبر وکم؟ نه دې ضرورت نشته. هغه به دې خبرې له غلط رنګ ورکی. اسې زما ملګری ما له مشوره راکوي چې زه بل واده وکم. سوچ کوم چې تاسې به کومه ښځه چې هغه به یو واده کړی سړي سره واده کوي، ولې چې زه سمیره له طلاق نه ورکول غواړم. سمیره له په طلاق ورکولو زه خپل الله نشم خفه کولی. زما په خیال که تاسو خپلې ټولې خبرو ته رښتیا رښتیا وکئ نو څوک نه څوک به ضرور رضا شي. دنیا کې لا داسې خلک شته د چا چې صفا خبرې او رښتیا خوښي. ابے وی لوری ته دلته ولی رالی ټول کارونه بزو کم. زه ټیک یم ابے، زه در سره روټه راخلم. ګوره لوری ستا طبیعت ښه نه دی. ابے هغه رندار په دې سر دې څه شوي؟ بس څه درته ووایم ابے، ته په وړه غوندې خبره پریشانه شي. ما دا ټیبل د لاندې نه سره اوچتول پاسېدو کې مې ټیبل سره سر وجنګېدو. معمولي غوندې زخم دی ابه، راته پټی وکړ نو اوس ټیک یم. ما ته دا معمولي زخم نه ښکاري ورندارې.
ستا سرنگ ملوتے دے برا خو منی ماما خبر منی نا اصل کرواندارے پی منی اغڑی رزیدی دے بالکل زما پشان ہاں نو تزیدی دے مطلب چھ تخپلے ٹولے خبرے پ مور منلے ایشی آو ادنان ز پہ ہر خبر منم خو صرف او صرف ستا او زما پ معاملے کی غیزت نی ولی دی اڈو منی اے نو نہ پوئی گم ولی ز پخپلم پ دینے پوئی گم چھ ستا مور زمانہ دمر بدزنا ولی دا کی دیشی چھ زما پا ماما ستا دا مور سا خبر بدل گی دلی خیر پریده دا خبری بس در تر زره دا روزان نده روطه بار خوللی بدنشه دا چار لاس روطه دی خوخه شوی دا او زما دا لاس پری چر دا خوخه ای دال کتوه پا خولم درزی سا تا خو با دا بابا غا پریزی روطه نشو پا خولی اتک کاله مستاسو خدمتونه کړی رنگ پرنګ ترکارې مې دل پخ کړی دي او نن ته داوی چې تاله پخلی چلل درځي عجیب خبره ده زما پخلی پتا ډیر بد لګي اکچولی دا څه ده چې پخلی نه اصل کې زستا پستر کو بدل لګم او اتک کاله پورې اتک کاله تا په مارو ټه خړلې ده په فنکشن او په پاټیانو کې چرته بچتا ځان سر بوتلم او دلته چې تر سور رڼا و هم غیب پخلی کولو دا خو د رڼا د واده نه پس ڈاکٹر راته دا وی چې زخم جوړ دی او پرندار دا وی چې ټیبل سره ولګی دم او پریوتم معمولی شان زخم دی پاپا د دې مطلب چې ورندار مونږ نه سپټای ا به راته د ویلو کوشش وکړو خو ورندار غلی کړه سوجه کې دیشی نورا رڼا ټوله ورځ د کور کارونه کوي کې دیشی به خیال کې چرته خوب شوی نه پاپا ولی چې هغه وخت نه تاسو کور کې وی او نه زه اوس پته نشته څه خبره ده براندار جوړ څه پټۍ مونږ نه خیر زه به معلوماتو کوم چې حقیقت څه دی